مانو عبد الحميد دے دا جیا بعد اسی دن کے ما یار دا تقریبا 1994 نے زدا کار زما دے سر خپل شوق او دا غی شوق په بنیاد باندې ما دا کار په خپل ځان ل ذاتی استعمال ولا دا غی په مطابق باندې مزه دی بهر ته وته ما لہذا په بنیاد کې دومره خواهشمن حضرات نشته دے او په هغه حواله سره لکه زما خپل مینا نو دې کې څه انکم او یا دا غی څه دا دغه څه پوزیشن مو په دومره وحیا شې نه دے لہذا صرف هغه د خپل بر او د هغه خرچو مطابق باندې موږ لګیو او هغه خپل شوق ته ملاو بجاو دا ټول بوټي دا سمره نسل چې ده کنه دا قبل پر ذاته شو کوم تصویران واغسته دا پنځي شو پټونیا شو انټرنم شو فلاکس شو دیزی شو دا تهونه دي ته اف 1 ویل شي هغه اف 1 مونږ راغړو دا د بهر ملک راځي دا په فرست ایج باندې دا دغه شي او هغه مونږ دا په دغه باندې دا خرسي بیا چې د دې دا تخم کله دغه شي نو دا په هغه په مطابق باندې بیا هغه بوټي هغه شان شو خو خایس نه وي نده بونیر کې خپل ګل لکه څه خاص شته نه کنه هغه د غوړاس کې او کام بیلا د زمونږ د بونیر خپل ګل دی او د زمونږ په غوړو کې دغه دی او زرهې علاقې دغه جام په دغه زرهې دی بل د دې د بوټي د خایس او په بونیر کې خپل بوټي داسې نشته چې هغه په دې مونږ ځان سره ډیولپ کړو او جی نو وړي خو هغه هلکا فلکا لګ لګ شینه وړي او هغه باندې لکه څومره چې د دې اخراجات دي او دغه دې هغه خو هغه کمپلیټ کوي نه کړه نو مو هو که زمونه تفوس کوي نو سره دي نو کې په بونیر کې د دې په بدله کې کچره د دینه اسلام آباد شو مردان په خبر شو نو هغه ځکه کدا او کې نو لہذا د دې آمدن بیا شتا او په بونیر کې هیڅ کیسه مر دینه آمدن شتا او نو د دې هغه خرچه برداشت کیږي یره په دې خو پیسې تقریبا خو کافی لګی دي کم از کم 20-25 لاکھ روپے هو بده باندې کم از کم خرچه لګي او جی